د ټول غر په حالاتو باندې یو څو خبرې ستاسو سره شریکې کوم. د مداخل نوالي تر بسې خېلو پورې د روټو حالات داسې د باران نه وروسته شو دي لکه کمرې ته نه جوړې شو دي، خو انتظامیه بالکل خاموش، سابقه ایم پی ای ایم این ای بالکل خاموش، او د دې نه چې مخکې کوم زاړه زموږ مشران وو هغه بالکل خاموش، زموږ چیرمینان بالکل خاموش. د مداخل کندر حسنزی چې کوم د مداخلو پوری د روبانه والی تر کته د درې خوړه پورې روډ بالکل بند دی، د ټریفک دپاره د پبلک دپاره بالکل روډ بند دی. پهغې باندې انتظامیه د اوسه پورې څه ایکشن ونه کړه، څه کاروایي پرې ونه کړه. دغسې په بسې خېلو کې شکندر روډ دی، کوکم روډ دی، په بسې خېلو کې هغه هم بند دی. د کارول نوالی تر د درې خوړه پورې منجاپور کوم په دې منځ کې راځي، هغه روډ د ټریفک دپاره بند دی. هېڅ کاروایي پرې زمونږ انتظامیه ونه کړه. بیا خلک ما ته کمنټ کوي چې ته زموږ خلاف لګیا یې، خو د چا څوک لیډر خوښي وخت یې خو کنده دی. تور غر غم پیله مو کوي، تاسو ته ما په پیله ویډیو کې هم ویلي چې د تور غر لپاره اواز اوچتوئ، د دې دطرف کوي دپاره اواز اوچتوئ. په بل باندې د تنقید نه مخکې دا سوچ کوئ چې دا دی د دې تور غر د فایدې لپاره لګیا دی که د نقصان لپاره لګیا دی. خو د نقصان لپاره لګیا یم زه، نو زه به ستاسو نه مخکې په ځان باندې چې بیا خپلې ویډیوګانې به بند کړم، دغه خبرې به نه کوم. خو زه د تور غر د ترقۍ لپاره لګیا یم، د تور غر د خوشحالۍ لپاره لګیا یم، د تور غر د امن لپاره لګیا یم، د تور غر د مستقبل لپاره لګیا یم. بای زه نه کوم دا خبرې، تاسو چې دا چا سپورټ کوئ پاغو باندې دغه کار وکړئ، دغه خلکو ته اوس تکلیف دی ستاسو سترګو ته وړاندې. زه به تاسو ته دغه کوم روټونو چې حالات خراب دي د دې به زه تاسو ته سبقونه ښیم، د هغې ځای د عوام رایې به دته ښیم، کوم تصویران چې زه تاسو ته ښیم دا د عوام ما ته رالېږلي چې په دې باندې خبره وکړه. بای د دې تور غر خوشحالي امن چې دی د دې لپاره خبره کوئ، په چا باندې د تنقید نه مخکې دا سوچ کوئ چې آیا زموږ په علاقه کې دا کار شته که نه شته، دا مسله په کې شته که نه شته. زه د کندر حسنزی چې کوم چیرمین مومن ګل پاچا زاغه ته ریکوست کوم چې د ډوبار او د درې پړه پورې د پنځو کلو ته پټومه تکلیف دی چې دوی نه خپل بیمار بوتلی شي، نه اسې چې کوم کاری وي هغې نه پاره تللی شي، لار چې کوم ده هغه پم نشتي د لوک چې سړی پرې پیدل لاړ شي. دومه باران ورته چې کوم ده ګټې را غړولي، هغه کمرې ورته را غړولي، کشار ورته ته باغې باندې بیا سلیپ د باران یو جټکه پکاري. دا کوم چې باران تېر شو، دا ډېر تېز باران و. ستاسو په مخ کې وه چې پاخر وټونه هم دي هغه یا غړولي، دا او کشار وټو عوام ته پېچې دا تکلیف دی. بای زه د هغه نه ریکوست کوم اگر تاسو ټول مينت کوم وای چې کوم واه په تکلیف ته راشه، ته په خپل سر مې وکړه کنه خپل کسان نه ولېګا د دې انتظامیا د ریکوست کوم وای چې د دې روټ باندې سرکار وکي د عوام ته تکلیف ته چې دا تکلیف لري شي. دا په بسې خېلو کې اگر اگر د خیال له سیم چې کوم بدی الله د کار لاغې بای زه د دې چیرمن کوم ریکوست کوم چې بای لال شي سر مې وکړي په خپل عوام باندې ګرځي د دې تکلیف وګوري د ستاسو بچي دي، ستاسو مستقبل له تاسو په خپل د دې لپاره سن سرکار وکړي، دا ستاسو مستقبل له کو تاسو د دې لپاره سو وکړو دوه سبا ستاسو دپاره کوي خو نه تاسو ورو سوونه پر سبا به ستاسو دپاره بیا یې سونه. دغسې د کارول روډ د درې خوړه پورې د منجاپور کارول روډ چې کوم دی دغ کیال دی بالکل داسې شو د سلایډنګ د وجې نه چې ټول روډ بلاک دی د ټریفک دپاره. عوام ته کوم تکلیف دی بھائی زه منګل پاچا ته ریکویسټ کوم چې راشه بھائی سر مې وکړه دغه ځای تحقیق وکړه. سوشل میډیا د ور دی ته په فیسبوک کې دا پوسټونه ګوري دا ویډیوګانې به ګوري، دغه عوام ته تکلیف دی دغه مسلې ولا حل کوي. زه تاسو ته ریکویسټ کوم او زه خپل عوام ته دا ریکویسټ کوم چې ویډیو شیر کړئ بھائی، دوته ورسوئ. خو بیا دا خلک تنقیدونه کوي خالي په فیسبوک باندې، خالي کمنټونه کوي، خپل علاقې سوچ سره نشتي بھائی، خپل د علاقې لپاره خپل د عوام لپاره لږ ډېر څه وکړي. زه دغه مشرانو ته ریکویسټ کوم، خپل د ضلع انتظامیه ته ریکویسټ کوم چې د دې باران نه بعد چې کوم روډ چې د سلایډنګ د وجې نه بند وي بھائی، زه ورته ریکویسټ کوم چې دا آزاد کړلی شي د دې ټریفک لپاره چې کوم بیماران دي هغو ته هسپتالونو کې ورته ټایم خوري چې دې ټایم نه بهیې راولي بھائی، هغه پیدل نه شي تللی بیماران دي. زه د هغو لپاره یې کولاو کوي، زه ورته ریکویسټ کوم بھائی کوم سړی چې تنقید کوي هغه پیله ګوري، خپل په دې ګریوان کې ګوري، دا زما علاقه ده، ستا علاقه ده، د دې لپاره به زه سوچ فکر چې دی دا به زه ښه ساتم. ته لاړ شه پهله خپل سر مې وکړه دغې ځای دغې علاقې ته وګوره، آیا دا سړی غلطه باندې دی خو په صحیح حقه خبره باندې دی. بیا پې هله ته تنقید کوه، هله بیا ته کمنټ کوه بھائی. انتظامیہ ته زه ریکویسټ کوم ویډیو به ته ورسوه ان شاء الله تعالی، کار به پې کېږي. دغه روټونو دا تصویران تاسو وګورئ د دې چې کوم حالات شو دی په دې باران د لاسه. نو بھائی دغه انتظامیہ به راځي، ماله به دا کار کوي، زما حق دی دا به ماله کوي بھائی. خو زه ورته ریکویسټ کوم مینت زاری ہوتا کوم بھائی، د ڈوبا مداخل روڈ، د بسی خیل روڈ، د کارول مداخل روڈ، د منجاپور ٹا پوری، دا ټول د درې خوړه پوری چې دا روډ بالکل مسمار شو دے خراب دے د سلایډینګ د وجینا بھائی. زه ریکویسټ کوم د انتظامیہ تا او منګل بچا تا خاص کر کے چې بھائی پدا باندې دې سن سر کاروای وکړل شي، د ٹریفک د پاره چې دا روډ ټکولا وکړل شي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.